بسم اللہ الرحمن الرحیم یہی تیواری زبان دی یو فقیر بد اخلاق کی سکل جیل تا واچولو ناغه با جیل کی دیر مڑے خوڑالا حتی دی ها دا پوری اکم مرگلی و سراو اگوی مڑے بی هم خوڑالا ایچ آغا کسان چا کم دیسا جیل کی و سراو اگوی دی ها تروغو چا دین مڑے پتاوالا اخپلا ایسابیت نا پتاوالا چا ما کمونی اون خوری مو اخپلا وگی پتی کیگو تا دی موی سایا خوری خو دی ها دا پوری دیو بیا هم اگوی نا مڑے پتاوالا خوڑالا بیارنا آغا کسان دیر تانگ شوالو آغا کسانو بیا کزی تا جواب واستاوالو چا دا کاس دا پگیر چا موسرا جیل کی رسرا دی دا دی مو ایسا خم خوری مو دا نار پتی کیگو مڑے نا د شیوا کا یو دا فقیر خلاص کا جیل نه یو جیل ته مړې زیات کا څه د فقیر ته ملويګ د مو احسان خوري هیڅ کله کا زی دی باندې ریسرچ وکړلو معلومات حاصل کړل دی په باره کې د فقیر په باره کې هغه دی نتیجې ته ورسېدل چې دا کاس فقیر دی ان دی وجنه جیل ته رانوته دی ته ما کا جیل کې موته خا مړې ملويګي په هر څه زه ټول ورځې غدای غونتی کې سار مو غنه موته جیل کې آرام سره مړې ملويګي پاس کزی دغه فیصله وکړه دغه کاس خلاص کوي جیل نه څه کله هغه کاس جیل نه خلاصولو هغه فقیر دی ورته یي څه کزی مو جیل نه ما خلاصوه ما ته د جیل کې خامړه ملويږي ما غریبانه دی زه فقیر یم ما بخار ما وباسه ما ته بهر مړې نه ملويږي بیا خو کزی حکم و خو کزی دا حکم ما وسوه لګولو دا کاس کله جیل نه خلاصېدو ویله شهر کې اعلان وکوي څه دغه کاس ته به نه چو قرضا ورکوي او نه بچو قربان دی اعتماد کوي نه بچو امانت سره کیږه دی او که چیرې سبا چا شکایت بیا راغلو مو ته بیا د مو هغه شکایت نه منو ویل دا فقیر دا د چا قرضه یا د چا امانت وي هغه به دا خوري چې کله دا فقیر جیل نه راوبسلو هغه څه وکړل یو اوښ ته ونیول ته اوښ باندې سپور شه و هغه اوښ هلته وویل چې ته ټول شهر کې وګرځېږه دغه اعلان وکړه چې دغه کس ته به څوک قرضه نه ورکوئ هغه وښوله ټوله شهر کې اعلان وکړو هغه وښ فقیر یې وښ باندې کینولی و و هغه کوم وښوله کس ته هغه د اعلان کوي څه قضي طرف نه حکم دی چې دغه ته به نه څوک قرضه ورکوئ نه به څوکو سره امانت کیږه د نو به څوک ورباندې باور کوئ ویل دا فقیر دي سره چیشته نه بیا واپس کړي خلکو ته کله ماښام ټایم شولو هغه فقیر یې راوستلو وښ نه یې کوس کړلو اوس دغه وښوله څه ورته یایي څه یې فقیره هغه ما والا کومه مغایزه دی کومه ټوله ورځې وښ نیمه وګرځولې هغه اجرت ماته راکړه هغه فقیر ورته په خوندي شولو څه د ورته یایي څه یې کس ټوله ورځې تا اعلان وکړلو ما په برې کې څه دغه کس فقیر دی چو قرضه ورنه کوئ چو قربان دې باور ونه کوئ اوس ته مونم هغسې بیا اجرت غواړي چې ته اجرت ماته راکړه ما سره کوم دینه پیسې شته دي پس دوستانو دغې خوندورې کیسې نه مونږ ته دغه سبق حاصلیږي چې نن سبا معاشرې کې یو اکثر داسې خلک شته دي څه هغه د یخو خبرو ټنډورې وایي غږونه د کوي دا کار داسې ما کوه خو خپل ځان ته یې فکر نه وي چې زه څه کې لګیا یم زه څه کار کوم د یوې معاشرې اصلاح کوله د غواړي خو خپل کور ته دا اصلاح پاته نشته ته ما کور کې اصلاح شته که نشته ما کور خپل کور مې اصلاح کړی دی که نه مو دی کړی بل جی کې د ټنډوري وایي خپل طرف ته ځان ته سوچ نه دی خو کور دی انسان اول ځان ته خپل سوچ وکړي خپل ځان هدایت کړي و اندې شان سره بیا معاشره هدایت کړي. والسلام علیکم ورحمۃ